سلامونه. نن په بلجیم کې د سیاسي ګوندونو د معرفي په لړ کې یو بل نوی سیاسي ګوند معرفي کوم. هیله ده دا معرفي در سره مرسته وکړي تر څو د بلجیم د سیاست او حکومت په اړه درته لا ډیر معلومات حاصل شي او دا معلومات درته په زړه پورې وي. دا سیاسي ګوند وولټ یا د اروپا په کچه وولټ اروپا نومېږي. وولټ اروپا د اروپا په کچه یو سراسري فدرال سیاسي غورځنګ دی چې د بلجیم په ګډون اوس مهال د اروپا په دیرشو هیوادونو کې غړي او فعالیت لري. په بلجیم کې دا حزب د وولټ بلجیم په نوم پیژندل کیږي او د وولټ اروپا د شبکې یوه برخه ده. دا ځوان او چټک پراخیدونکی ګوند د 2018 کال د مارچ د میاشتې په 19 رامنځته شوی او په تیرو 2019 کال په ټاکنو کې ګډون وکړ او ښې پایلې ترلاسه کړلې. وولټ اروپا د بنسټیزو اصولو په توګه د اروپایي ټولنې د همغږۍ او همکارۍ په منشور ټینګار او فعالیت کوي. د کډوالو په برخه کې دوی په یو منظم سیستم تاکید کوي چې په ټوله اروپا کې پرته له تبعیض او د انساني حقوق پر بنسټ له کډوالو سره چلند وشي. دوی د اروپا په کچه په اړیکو، تاګ راتاګ، تجارت او نورو ټولنیزو فعالیتونو د محدودیت مخالفت کوي. په بلجیم کې د دوی سیاسي پلاتفارم په څو کلیدي برخو تمرکز کوي. لومړی خوځښت او بنسټونه. وولټ بلجیم موخه دا ده چې د اقتصادي او ایکولوژیک هوساینې ډاډ ترلاسه کولو لپاره باید په دوامداره او انتفاضي بنسټیزو پروژو کې پانګونه وشي. تګ راتګ وسایل او امکانات په ټولو اروپا کې اسانه او خلکو ته په اسانه د لاسرسۍ وړ وګرځوي. دوهم، اقتصادي او مالي عدالت. دا ګوند هڅه کوي داسې قوانین عملي کړي چې په اړو خلکو چې اړو خلکو ته د مالي معافیت حاصل شي، یا په بله اصطلاح هغه خلک چې ضعیف اقتصاد لري هغوی باید له مالیو معاف شي تر څو په دې ډول اقتصاد په دوامداره توګه په ټولو اروپا کې وده وکړي. دریم، د انرژي لیږد او اقلیم. د اقلیم بدلون ته د رسیدو لپاره د بیړنۍ اړتیا په پیژندلو سره وولټ داسې پلان لري چې د اتومي انرژۍ او نوې کیدونکې انرژۍ ترکیب پکې شامل وي. دوی یوازې لمریزه آبادیزه انرژۍ ته د حل لاره په سترګه نه ګوري. وولټ اروپا په ټوله اروپا کې د هغو پالیسیو ملاتړ کوي چې ټولنیز خوځښت ته پکې وده ورکول کیږي، د تبعیض سره مبارزه کیږي، د کیفیت عامه خدماتو تضمین کوي. سربیره پر دې دوی غواړي چې د اروپا د پناه غوښتنې سیستم اصلاح کړي تر څو ډیر انساني او د اروپا لپاره کارنده وي. وولټ اروپا د اروپا په کچه په لاندې 15+1 پالیسیو ټینګار کوي. ځیرک ایالتونه یا هیوادونه، د اروپا په کچه اقتصادي ریفورم، د اروپا په کچه ټولنیز عدالت، نړیوال توازن، ادباو یا وګړو ته ډیر قدرت یا خپلواکي ورکول، د اروپا ریفورم یا له سره په نوي ډول جوړښت. وولټ بلجیم هم د اروپا د وولټ اروپا په شان ټول وګړي ګډې همکارۍ او د اروپا په کچه همغږۍ ته هڅوي او له هغو پروژو ملاتړ کوي چې په هغه کې د ملي اروپایي او نړیوالو ګټو شتون ګوري. که چیرې مو دا ډول معلومات خوښ شوي وي، هیله ده چې دا معلومات مو له نورو ملګرو سره هم شریک کړئ او د نورو معلوماتو لپاره افغان ټیپس وڅارئ.